Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Grand Gardano, good evening, Mr. Zakir Rahman. Yes, Albiya. Today, Mr. Harkali, we have the Khyber Milmanah program. Ki, our staff is waiting for you. We are waiting for you. Dear Ziyat, I am thank you so much. That's the program. Dear Ziyat, for how you have passed. Social media, Mandi. Last week, the program number one. Raagare, agar the para dear, dear Ramana ji. Thank you. تاده قسم مو چې کدا راشه مون کدا دوټه او خدای آلته نه د زیل تسپېده مون کدا سپېده کنه نو خیر ده کنه نو خیر ده میلوم شته ده کنه میلو دارشته کم دې میلو دا سده دا میلو نولی لا خزر ته ما دا دروغ ستونه ولیکه دا زموږ پښتانه ګرانو غتون کو اکثر خلکو دي الکه ایزار شه روټه تیار ده خو تیار ده نو روې باس Че اوس که چې کاوا نو چې د ستونه څه لکه وایي خو روی باسئ که نه او اکثر په پټي کې وایي ښه چارې چې دا چارې څه ته وایي چارې دا ګانه ده چارې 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 دا پښتانیا لیکلي نو نه دا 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 دروغ مونږ ولې وایو چې یار ایسار چې روټۍ تیاره ده او منځ کې هیڅ هم نه وي دا ولې دا زموږ مطلب چې مېلمانه کښېنه نو چې بس هغوی په وخت روسته شي دا ولې دا ولې نه ولې او نه اوس راته میډم یو خبره وکړه لکه یو 10 روپۍ مې جیب کې شته دی که پکار دي نو بس ورې که که نه څه پکار دي ما چې کله واده کولو که نه نو چې کله مې وکړو یو سړی مخې ته راغلی وایي لکه واده دي پزون وکړو ما یاو وایي چې ما لې دوزه دې مخکې ویلې او زما خور زه وه سپوږمۍ وه نو خدای دې پېښو نه باسه مخکې پهدې ویدې وې کنه نه رک شه دا ټي وي نه دې خورځکه د ټي وي خبر وکړه رښتیا رښتیا وکړه ټي وي واده داسې ده که نه ته به ټي وي والې ځکه یا دا څه چل دی لکه داسې دي دا ټي وي دی چې په څو دې واغستو یا دا بس ما دا خدای ګزاره ارزان شو په اته زده شو دی خدای ته دی چې ما ته دې پوزون ویلې ما په دوه نیم زده خر د دې نه خو دغه دروغ به هم درته وایي او یو بل خبره لکه یو شی په خپله والي که نه ګرانه نو یو خو به خلکو ته یو 15,000 زیات ښیي ټیک شوه لکه په 50,000 والي ما دا په 60,000 واغېستو او بیا به او په خپله به زړه ټکېدلی خو تا ته به وي همدغه واله دا ټولو نه ښه دی چې پرېږده چې دی خو ټوپي تا هم ټوپي او چې دی هم ښه خواش داسې یو خبره راته وکړي میډم دا زموږ خلک د دروغو ستونه ولې کوي لکه ایسار شه چای اوسکه چای تیارې دي روټۍ تیاره ده دا ولې داسې وایي دا اوس څه وایم دا ته پته وي نو دا اوس ماته ستوکو نو او د روټۍ نو دا رښتیا وو که دروغو نه ګوره د زنانه حق کاکا ډېر دي کاکا دې چا ته وي کاکا مې ستا پلار ته وي زه هلک یم هلک نه دی پالک دی وایي زه هلک یم نه خروک شه د دې خبرې جواب راکړه که نه دا کومې یوې جي سپېره لا خو دا زموږ خلک دا دروغ دا داسې کا دی دا زموږ په خنبیز کې شامل دي دا ګوره دا پخوا مشرانو به دغه لیکلي نو زه کېږي هغه وایي که نه یار وایي دفتر له تلی وم د چېو ساتم راته نه دی کړی او دغه بیا خفه کېږي هم که نه او هغه بل څه کو او مسله هم دغه ده اسپغونو ست نه یادوي نه هغه مطلب هغه رواج چې ما ورته جوړ کړی و رواج وی نه وی نه که نه د روټۍ ست به چاته کې او که داسې روټۍ دې کور کې چرته یور روټۍ وي او خلک در باندې ډېر ډېر ټوکړې کې بیا نو لږه لږه په وځ کې دا ولی شرمیږي بس چل دی زه نه شرمېږي خبر هسې نن میډم ډېره ښایسته نه ښکارېږي نه ه سپېره لا خو څه تو دې کړې ده شرمېږي هسې کاکا بیا دې کاکا چاته وایي ما سره ولاړ د اوبو فقط د مور روره دا راته ووایه چې تا په خیال دا ولې شرمېږي تا پسره به پیو کړو که نه اوس نه که نه بیا دې پکې یو څیز پرېږدم ولې څه مې پرېږدې ماته څه مې پرېږدې زه وایم چې ته دې تپوس وکړه چې ته ولې شرمېږې لا خو به نه یې کېږي والکه مړه غټ دومره عزتدار
یار ته خو ډیر سپیر انسان یې او کنه ستا مطلب هم دغه دی چې یار دام دلته نه لاړ شي کنه ټول موډ دې رااله خراب کو مړه تا ته نه وې زما دته وې ته به وې ته خو دې سپیرا پټا سپیرا ما ته خبره کوي بوڈا خبر ہو کس خبر ہے تم کا ٹول بسورا زما پہ نم کئی واہ واہ مات دبئی لبزو کہنا التا بیگم نمکین ملتا دا تمکین ملتا دا بس بیا بس ہم کتنے خرچے رکشا نہ رکشا رشتہ سنبھال کے تمو دې ته پرې دا ولی نو ګو د استاد خو پکا دي غزا غزا پختنه تیو غزا ابو دا وو دا شرمېګم ما شرمېګ شد مو ګور زو اګ ته لړا خبر تا وو دا دا ته و یا الک د کتلې دې جرنالست دې انټرنیشنل نه یا دې تا سره به لزګېنی لرگی شته دے خدا را مړ بډا ته پکې مرا دانګه کنه هغه الګ ته پوښتې کوي الګ سوق دے میډم بس ما تصویر کتلې وی خدای دې و دې زیری کتلې دې تصویر کې څنګه او خستو کتولو خ خستو دوکا سو کنه ولی دوکا سو ولی نن سبا په دې چپړا کې دا سوته وې دا موبایل چټ موبایل او ٹچ موبائل بچٹ تے کا ٹچ تے کو دے اوران سا دنیا ہی ٹچ کرا ہاں ایک دا سے کمال دے کہ الگ بتا پلی بیوٹی کے مزا پک جو دے الگ شاہ آتے نظام پا مصیبت وانا دے دا دا سے تکلیف ہے وہاں کتے لے دے زمان خواہ دے دا سے ومخ کی مذاکاتو نے کلی کتے والکا دا سے خب دا سے خب گرانو کدر کا سیدھا خبر خدا سپیرے صحیح ہوگا چنن سبا دا موبایلو نے سمر راوتی دی ٹچ موبایلو نا او دمر سمارٹ فونز اگے دا وجہ دا مسئلہ جوڑا شوی دا چ سو پورے پ مخا مخ ملک لا جینے نہیں کتلی اگ پورے پ تصویر مان دی رشتہ نہ کی گرے دا خبر بالکل دی صحیح کی تپلی جینے بھئی لا الگ بھئی او غدی کی یا بیوٹی خان کی نہ مخ والا دا سے صفا ستر کی بالکل نو میڈم دی خبر دا رشتہ کی گرے پخپله پخپله سترګو وګوري یا ولا جی نستاسو خبره خو سید نو ما خو کتلې خو خو له نو دی ولی دا خبره ته مثال دا کوم او رښتیا پتا سم سکار چې سم خو یې دا خبره کینو مېس کې پکې خبره مکه وکنه تا نه مو اوس یو بولم کو ته دی وکا کو دا د دې چې وادو او تا دی و پته ویم تا چې وادو تا څه څه چل شي ویو څه چل شي ویو اته مو اته دی بس چل شي خو ما ته اوس یی تصویر کاف چې دې تصویر کې د لاړ چې او دوه د سیل ته لاړ هغه جی بس دې ویلي ما ته قبول ده ها هغه و ته ویلي سوچ په وکړه ته وې نو سوچ په کې چارا واسطه څه پتا پته دې جما تا کو وا وا ویلې دې دا ویلې وا چې زاخ له څنګه و چې دې زله مې ویلې قبول دې قبول دې قبول دې نانو چې بیا د خیر سره را دي واسطه ګولای کنه بس هغه ورځ نه اوسه پورې پورته مېم تلې وجه نو بس ایزی ته هغه لاندې وا اسکیوز می خاطر دا د معلوماتي تاسو هلی ورته ویلې خو ګرانو ګدر ګدل ته یو بل خبرو کوم دا خو یو وړو کې بریک بالو چې بریک نه واپس راځي زه به تاسو ته دا وایم په دې بلک ډیسکشن هم کو چې نن سبا د ودونو سیزن دی دادی چې کومه خبر کی دا بالکل صحیح دی په دې بلک نور گپ شپ لګو افټر ویری شارټ بریک زموږ ملمانه بم راځي جی
جی ګرانو کتر کې اوسربیا په خیر علی ویلکم بیک مونږ سره ناشته سپیر او میډم او ور سره بوډا بابا رپا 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 جرنالیست دی ځکه څه وو یو خبر ته وځه ته کوم ګوته ښا خپکه کې بنا نه نه ولی ولی سپیر ته دې کورسی ته وي ما ته دې نه وي زما جی و سره دې قدر دې ورې ګرو ښه زم ملمانه ول تعارف کوم دې کدې پاس دا ملمانه کم زه زموږ یونین دې پاس راځي هلکا کیڅه یونین یونین مورین پکې چار اواز دی یونین نوم خو پوخ از ده یار ګرانو ګذر کو زموږ ملمانه نن چې کم دی هغه دواړه ینګسترز دی او موږ داسې یو پروګرام مخکیم کړو یوت سره ریلیټډ نن یو بل پروګرام دی داسې ډومبه زموږ چې کم ملمه دی هغه بلوچستان عوامي پارټي سره د هغه تعلق دی اول خو آزاد خو سوتړلې شو پد نشته دا اولی موږ سره جی شفیق شیر افریدی ایم پی اے ډیره غلی جی اعلی مخشاله کې جی ډیره مننه جی ویلکم جی ډیره مننه ځکه به تاسو تاسو ټول ټیم ډیره زیات شکریا ادا کوم چې تاسو مالا دلته دعوت را کړو مونږه تابعدار یو تابعدار یو ځکه سر ته په خودلو خودل وایي دلته دې دې نظم نظم نه ډیر ډیر نه دا خو دا خو هغه چا تاسو کا کنه د سشي دروټه دروټه دوبو او کنه مونږ څه د جینې ناشته ده نو کدا څه د اوټې موټې ته مزل کیږي د دې لنګر چلی تاسو واده کړی ورګه رخصه مړل لکه اول نه تمرا سخت سوالول نه چا دی او څه دې شپې کو دې چې واده کړی نه بیا په دې نورې خبرې ګرانو ګذر کو بل بوک سره ناشته یو اپ کمینګ سنگر دې زمګ ډېر زبردست او سٹارټ هم دی خیبر ناغسته پکې ټومرا غری تاسو بکتلې مونږ سره ناشته جی فهد زبردست جی او ګرانو ګډونو دې سره دواړو سره غپ شپ لګي خود لونه مخکې مونږه یو خبره کړې و دا ودونو سیزن حواله سره خبره کو خو لګ روستو هغه بل لګ روستو واره لګ روستو د دیم کوروانی کی دا وانه کوروانی کی کور خو به مس بدانی کی وای دا لا پټه ما چې جوړ دې ډون د تدا شي کنه او ته تیس را ما وېکو اسی بړون دی څنګه چې ته خې په یو ستر غدا ته ګودي دا به تا ته بهم چوت بچا ته تختي اته یو ستر ګوري کنه غاړی ها ما په خپل قتل زما خو اخ دی سرجانو دا څه کار دی کنه چې دې ته یو سړی تصویر را دی کې دې دې بنګې ته دې کس ته اوسه وته وي ما په خپل خو کړې ما ته چاته سر نه درالې ګلې ما نه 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 په خپل خو خې بیا کوم بارکشه ها مبارک سړی صحیح دی خو نن سبا بیوټي کمزي ده او تی دې مزه ما سند ډون جو تا ته صحیح تصویر ځای ما نه نت ته تصویر اوس ما ایتو نه ډیټا چیک کړی را زما په شان ته تصویر دی زما و چې نه کوي ډیټا تا کې نه اس اے زما په شان ته لګ دی ایا په شرمونو پړ شي بډاګانو سره زما ده نه کومه واه واه ها شفیق بھائی لکه تعریف بس کو ما لگا الریڈی سپیرو ویل ډیر اټزوین کې ساری د تاسو کې ماشاءالله او دل ته یل ته نه مزه لا پولیټکس کې تاسو فیملی شته ده هغه نو موږ خبر یو خدا را ته وی چې تاسو څنګه پولیټکس تر اتاګو شو اصل کې جی کاتا سو ګره موږ ټول د زمونږ بیک گراوند چې کم ده کنه بزنس اورینټل فیملی سره موږ بیلونګز کو 2013 کې زمونږ ما ملي مشر اعلی شاه جو ګل سه به الیکشن ته ودرې دونو ما ته یو مخصوص ایریا را کړې و نو هغه چې کومو جی الحمدلله ما ډېر خري رزلټ خپل مشرانو خپل الحاج کاروان لا ور کړو نو بیا په 2013 کې نو دا سپیسیفیک ایریا په ټولو باندې تقسیم کړو جی نو ما ډېر خري رزلټ ور کړو ډېر خو وټ مې اغستو جی په 2013 کې بیا درنګ ګریجولی بیا په 2018 کې زمونږ تر چې کوم دی بیا الیکشن د اوتری دونو بیا بلې لکینا زموري متا ولا کړنو الحمدلله اغم ډېر زبردست ډېر پوزېټیو ریزلټ ورکړو نو بس بیا چونګې زما شومتوب نه د بډاګانو خلکو سره او دغه سره نسته پسته مې مړې تاسو په اشاره زما زما ډېر زیات وختي او ما کوشش هم دا کړو هر وخت بس چونګې ډېر په کم عمر کې بزنس لاره وته هم ښه ورګه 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 دې دوه بډاګان دي کنه دني دني ادم دني ادم نو تاسو اشاره وکړه چې زما شروع نه بډاګانو هم ځم بډاګان یو خو منځ کې ځوانه ده چې دا سیمې لا کله موږ ځوانه نه دا اشاره خو شو انزم ګډه شو مزه نه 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 ته پاتې شو نه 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 ستا واده باندې باندې دې هغه بیا داسې په هغه کې انټرکشن ډېر زیات شو نو دې وجه نه کني زه فور د فرست ټایم زه
being a representative of provincial assembly. مزه واحد پارلیمنٹریان یم چې ما په دوه میشتو کې کمپین چالو کړه سیاست می چالو کړه او دوه میشتې بعد الله تعالی مولا دومره زموري را کړ نو زه د الله نه ډیر شکر گزار یم نو پټنټیس پټنټیس سالو مرګ تاسو ایم پی ای شو یا پټنټیس سالو مونږ نور هم کم کا عمر زین چې نور هم کم کا 33 سال به او چې خدای خبره تلپی زموږ نمبر په ناراضي ای را پر په کزم کې پلاس کې به تیر کو موږ به څه زی نه نو خځي عمرونه کمې تاسو سړی ولې عمرونه کمې چې مو سم تاسو نه چلتا ګړو کړه سولا سالو مر د دې عمر نه پټي د دې میکاپ عمر پټي اه ا وخت په میکاپ روم کې څوک ناستو زه ناستم کنه په میکاپ روم کې ته ناست وې نو هغه پف چا کولو بس هغه خو زه غاړو کوم نه زه خو بالکل نه کوم کنه ځاب ستاسو خیال نه جذب کوم نه زه خو بالکل نه کوم میکاپ نو سر جی تاسو میکاپ نه کوي خود ته خو ټول ټول مینا بازار او ته پلو پما دوه خو سپیره خو دا بریتی وګوره صرف دا بریتی وګوره پا دا کنه دواړه په دوه ته مخ ویندو چې دا چانه به خټه زیاتې وایي زما عزیز ما څنګه وای زکه چې دا ما فریده و زما فریده نو لکه خپه کیږم ډیر او کنه په یو بل به خپه کیږو خیر دی او چې مو کله ازي او تاس پتی او کوي کوي ازادي جی فات سنگر आले سنگینګ دا شکر دې سر ز سنگینګ دا سر راغلم چې زما بچپن نه میوزیک سره شوق وو ما اردو سانګز ویلې بیا پورتو کې زما استاد او زابط استاد هغه ما ته وی چې پورتو سنگینګ ترا شری سر ما هر سر باقاعده سٹارټ واغستو او موسیقی ما لګی ډیر زده کړه اور ز سر بیسیکلی کمپوزیشن هم پخپل کومه زما ریسنتلی یو سانګ هټ شو تاونی اور دې سره سره چې کوم دې ز اکثر سانګ پخپل ولي کوم وا اور ان شاء الله زما اپ کمینګ پروجیکټ ته اوس ود ان 1 منت پس ما بل سانګ ریلیز کی اینڈ هاپ فولی چې هغه به تاسو ټول ډیر خوښي ډیر ښه دی وړو نه سي زکه تا ته بوډا تا ته وي حقي بي د کوتي یاله که تاسو د دې ګرانو کتن کو د دې یو بل سره دومره سخت کس دی کنه شفیق بھائی نو مو کله سج جوړی کی نه نو خو د دې په لاس کې چې یو بل به وجلې وې قسم دی شفیق بھائی دارا ته وای چې تاسو کو ټول آزاد وای کنه او جی دا سیګه بندي وان شوی بی ا پی سره شوی د دې کی سیرا تلګ صفه صفه حال وای صفه حال درته وایم اصل کې جی تاسو ګره زما کزن د بلاول افریدی هغه پی کی 106 سره تعلق لري ز پی کی 105 سره لرم زمونږ یو بل مرګره او جی مومندونه عباس الرحمن نومې نو موږ درې چې کله سیټونه واغستل درې وړ آزاد هم غټلی الحمدلله زه خپل مشرانو ډېر شکریا ده کوم چې موږ له خدماتو داسې یو پلیټ فارم یې غوړه کړو چې الحمدلله کني چون کې جی تاسو وګوره زما سره چې کم مخالف کینډیډیټ وو هغه پی ټی آی سره تعلق لرلو او زما خپل ووټم زما په خپل حلقه کې نشته نو الحمدلله تقریبا زما 21000 ووټ الله پاک خپل خلکو یارانو دوستانو په ما باندې اعتماد وکړو 21000 ووټ ما واغستو زما پی ټی آی کینډیډیټ صرف 2500 ووټ اخیستل ایکسپرت کې 21000 ووټ اخیستل څه غپ نه دی او چې زما خپل حال کم نه وږي هلته خلک ووټ هم نه اچي او لفافې چلے دی کنه پته نه جی اصل کې چې زمونږ تقریبا دا 22 سال وشول زمونږ مشرانو یو خو چې زمونږ ترانسپورت ریلیټډ بزنس دی زما علاقہ ټولم تقریبا 80% خلک ترانسپورت سره ریلیټډ ترانسپورت دی دا دې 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 بسونه دي دې خپل بسونه نو کې ما ټول دوستو یو ټی اچول کانو او څه مې پیسې مرته ولي دا دې د بس ټانک یو خپل ستیل نه خایي او دې پیرا او دې پیرا په دې نو هغه جی بیا داسې وشو چې مونږ ویل چې یو نوې کانسپټ راولو زموږ په ایکس فاټا کې نو مونږ بیا پی ټی آی ان بل پارټیم جوین کاولا نو مونږ ته د فیمیل سیډ نه ملاوې دو ها نو مونږ دا وې چې فار د فرست ټایم زموږ د ایکس فاټا نه داسې یو جنې مونږ راولو چې هغه چې کم دی خلکو ته د پته ولګيږي چې نا زموږ میل چې څنګه الحمدلله ټیلنټډ دي داسې فیمیل ټیلنټډ دي کله چې تاسو یقینو کې زمام مشرانو ملي مشر الله شاه جی ګول سیب او سېنېټر تاج محمد سیب زموږ لا کروڑونو روپو په دایو سیټ باندې افر راغلو خو مونږ ایوایډ کړو او الحمدلله ز فخر په کوم په خپل مشرانو باندې داسې یو جنې مونږ راوستا ایم پی ای از ایم پی ای چې
هغه والد سی وسم ډرایور دی نو الحمدلله مونږ دا خلکو ته خوینه کوله چې دا نامه والی جی بصیرت بیبی نو مې بصیرت بیبی زمونږ خیبر نایټ شکل او هغه کی راغلی او استاد بیا چی نو بصیرت بیبی نو هغه وجنا ماشاءالله ډیر اکټیو ډیر سوشلیست جنیوا نو دې وجنا چې کوم نه کړم مونږ دا سټیپ وغستو مونږ مشالو ډیر ښه ضروری نه چې مالدار خلک د خلکو کې نه سرجی وای اصل کې موږ دا جینې او ځولې شو او ولې دې پاسه پاسه ودې کا وی ګو دې الکه الیکشن کې ودرې دل بیل شي وی او دا شو درې دل بیل اما وی کتلو دا سی وی چې ودې کا ما کتې ګو دې بل نه پوهېږي کنه نه پوهېږي کنه What's the favorite singer in Pakistan? I am a friend, I am a friend, I am a friend. I am Ali Zafar. Ali Zafar. Yes. And all the singers, I am a Mehdi Hassan. I am a singer. I am a Pakhtun singer, Khyber Milmanah. I am a Zubair Bhai. Yes. Daddy, what are you doing? Daddy. Stop. Daddy, what are you doing? You are a song. Every time, you are a song. You are a song. You are a song. You are a song. چته دا سونګ چې په ظلم ډیر خلګي ار وخت کنه د چا سونګ دی دا سه نو اردو کې که پښتو کې که اردو کې پښتو وي نو پښتو کې خو زبیر لاله سونګ زیات ګونګراوم ځان سره ون اف مای فیورټس کم یو لګوه یو موږ ته ګونګناو کوي لګ هغه وړ جینې نه بھئی آرئی نا پوہی دی دیرا نا دان بی وی وڑا وندی جنے خوپا ماگرانا بی بھئی آرئی نا پوہی دی دیرا نا دان بی وی وڑا وندی جنے خوپا ماگرانا بی وی وڑا وندی جنے خوپا ماگرانا بی زما ډلو ما ډله جوړ شوی خو دا لنډو کې ختم کړی فیملی کې فیملی کې سپورټ شته دی فیملی نه زما یو انکل دی ډاکټر شاهد هغه ما سپورټ کوي او باقي ما څوک نه سپورټ کوي سچی تاسو موبایل خوب هم سم ډکی بالکل لیکن اكو دا نمبر او کنه کاشش د کشتا وختي دا چې دا پکې دا وروډه نو لکه دا بوتل ته مور را وکړ مخته وته دا وروډه ته به مونږ نه پوي اصل کې شفیق بھائی دا سدا دا سه ظالمان دي کنه تاسو بدی نه پیژنې زه لګتا رو یو به تارو شو کله خو مې دې ټي وي کې ډېر دا نه دا داجی دا سپیر دا ساده ګل دې دا ډېر زیات سپیر دې چې پیدا شو مورې مړ شو چې واده چې واده یو کو خزه مړ شو نو دې ته خلک په ساده ګل اواز نه ورکی دې ته خلک په سپیر باندې اواز ورکی بیا خو زما مزیز نه ګور بیا او نه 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 او دا چې وسره نه جی دا میډم نگین دا دا درېم خور دا میډم تمکین او میډم نمکین نه پس دا میډم نگین دا خپل بسول دی او دا یو خور خپل جاز دی دا بلې دا بو جاز دی او د دې بس دی دا چا ته وایي چې زما بس او هغه جاز دی چوک کې چې نه غواړي او جدا دا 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 جی دا 1944 جرنالیسټ روسي اکټر دی یا لکا یا دې صدر یوب د زمانه جرنالیسټ دی او بس ټول عمر لفافی غشت دی او بس تشي ګډکی ډکی تاسو ورتي راوړل زګه خو هیڅ پروپوز نه کوي نو موږ اوس دلته کې نو لیدل لکه دې د چا غجازيات کو هغه شاندې ولې نه تاسو سره کوي څو دې تمره تغمی دي سره ما له ګولې نه دي ټول تغمی تغمی دي جلالیست مدا دا والله ما غ تغمی خبره زما دا سوالونه دي ته اوس کول شم بالکل کولې شي ها تاسو چې ام پی اے تاسو نن سبا عوام د پاره کوم ائیډیا وروړی دا اصل کې جی که تاسو دا وګورئ لکه دا دا بلک پولیش کو دا کوېشن هغه داسې چې مخکې خو فاټا وا کنه او جی اوس ډیسټریکټ شو او جی شو نو خیبر د پاره تاسو کم داسې کار کړی دی چې زه وایم چې یاره دی مرج ډیسټریکټ د پاره
شفیق شیر دا کار کړی لا دغه پلان دا دی ورې چې ستاسو یو لایف سټایل دی ٹھیک شو جرګه ده مرکه ده مشران دي نو هغې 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 د لاسه ډېر خلک تړلي وه هغې به څنګه جوړ اصل کې جی دا زه به ته لږ پاس ته لاړ شم لږ ډیټیل کې به درته ووایم اصل کې جی چې زموږ ملي مشر ډېر زیات کوششونه کړي وو په مرجر په پوانټ آف ویو سره اوسره چې کوم دی زموږ څومره سیاسي ګوندونه یو سوای یو دوو نه بغیر ټولو چې کوم دی زموږ ډېر غټ سپورټ کړی وو په دښ کې نو د مرجر نه بعد موږ دا نه شو ویلی تاسو ته چې وایو چې د مخکې چې کوم ایکس فاټا وه کاله قانون به ورته ویلو 40 ایف سی آر به وو چې هغه به یو کولو جرم او هغه به ټول خاندان افیکټ کېدو حتی دا پیری جی چې په ټول قوم به افیکټ کېدو نو هغه چې کوم دی داسې ډېر نور هم داسې سیزونه وجیب کې بل دا وجي چې زمونږ پی اے پولیټیکل ایجنټ به 40-40-50-50 کروڑ روپیې به راتلو بیا دارنګې ای پی اے ګان نو زمونږ مشرانو به ډېر تذلیل کېدو ځکه چې په ګنټو ګنټو به هلته به ورته ناستو انتظار به یو لکولو نو نور ډېر داسې بل مرت یافته ملک سوری ټو سے ملکانان به وو مرت یافته خلک به وو هغو ته به یعنی فسټ پرایورټی ورکوله غریب کا سکول راتلو کا اوبه ټیوب بیل راتلو کا نور سیزونه راتلو ټول به چې کم دی کنه یو ته به ورکړی کېدل او غریب سړی ته به هیڅ قسم بینیفیټ نو الحمدلله زه ډېر په جار باندې نن وایم که زه دا درته ونه یم نو غلط به نه وایم چې که 100% مرجر فیصله ټیک شوی نه خو 80% 75% د خلکو په هغه کې چې کم دی د ذهنونو و د شعور ډېر خوشحال دي اصل کې جی نو پلان دی جی صرف دوه سیزونه چې کم دي کنه موږ په یخ کې انشاءالله امینډمنټ راولو ټولو نه مین شی جی دا دی چې جرګه سیستم زمونږ په کلیو کې زمونږ د باجاوړ نه وخت لته وزیرستانه پیری څومره زمونږ قبایل خلک دي جرګه سیستم زمونږ کې جی ډېر زیات 100% چې کم دی کنه دا کامیاب شي نو موږ دا چونکې ڈی آر سی او اے ڈی آر نور سسٹم همدارنګې حکومت موږ ته چې کوم دی پروموټ کړی خو زه دا ویم چې زه ما مخکې هم په خپل اسمبلی فلور باندې دا آواز اوچت کړی چې زه به انشاءالله تعالی د چې کوم جرګه سسټم دی دا به بحال کوو خیر سره بل جی زموږ ته ډېر زیات کمپلیکیشنز دا راغلي دي د مرجر نه بعد د لینډ اکوزیشن چونکې هلته جی زموږ هغلته هغه نشته دا انتقال پټورخانه مال او دغه سیزونه نشته ریوینیو هیڅ قسم ریکارډ نشته نو صرف دا دپاره چې کوم دی کنه موږ څو ځلې میټینګونه د سټیک هولډر سره وکړ چې یو خو به دا مهرباني موږ سره کوئ چې یک دم فایرونه او د سیزونه مه کوئ لږ ټایم موږ لره کوئ چې جرګه یو فیصله کولی شي نو چونکې تاسو ټولو ته پته ده چې عدالتونه خو ډېر لینتی پروسس دی او هر سړی دومره سورس آف انکم هم نشته چې وکیل ونیسي هغه ونیسي نو دې وجې نه دا دوه سیزونو باندې به انشاءالله موږ دا فوکس دی چې دغه کې نور موږ دنه زیات امینډمنټ راولو نور پاتې شو جی که تاسو وګورئ مخکې به چې کوم د فټا سیکرټری نه به ټوټل زمونږ د فټا لپاره چې کوم دی 25 ارب روپۍ راتلې اوس الحمدلله 100 ارب روپۍ واجب وي کړي خو چې چونکې په یو شی په کې بین کوي او ګډان په کې بین کوي نه به کبر دی ما اصل کې زپلا ویجیټیرین نه جی تا تک هیڅ به سم نه کی نه سي تاسو په فروډه کې څه خوخ دي دا کابو اصل تاسو په جی سمرا تنخوا به دې ټیم کې د ګورنمنت د طرف نو ضروری دا نو مې دا غړې په سو به یو کروڑ په غړې دا غړې له مخې تاسو بس هغه ایران په دې ما دې شیر دې ام پی ایګان لکه تنخواګانې دي وایي چې زموږ ډېرې کمی کمی دي تقریبا څومره 35,000 نه جی زموږ 1.5 لک روپۍ ماشاءالله ګوره هغه ډېر او نو دې چې کمی دا غونډو یې جی بس تقریبا دا 20-25,000 به هغه ملاویږي نور یو چې کم ملاویږي کنه جی کمی نور نه حکومت دا مختلف چې کله میټینګونه اخیږي او زموږ سیشنز وغیرہ هغه ټی ای ډی جوته وایي بس هغه بس کې خو به بچکیږي پیسې نه موږ الحمدلله زموږ قرآنی توسته به یې پتی نه موږ واحد پارلیمنټریان یو چې زموږ خپل جیب نه لګو په حال الحمدلله تاسو برابر اوکې نو کوم دی نو څه کیسه زما بس پرسته ولی بس زم مدرګم الیکشن وزنه نه ورخیږي
هر څه کوي هغه چې کله نه بی آر ټی د دې دومره قسمت خراب دی بسونه هغه وخت کې وخت چې بی آر ټی شروع شو هغه هغه پنچر ولاړ دی نو هغه ته وسورلې چرته ورخیږي نو دا مشوره چا را کړې و دې ته ها تاسو ته بدل کو کنه دا تاسو د لفافو کار نه کوي نا کم لفافه دا جرنالیست کم لیکل کوي ورکشکنن نا ادبی او کلچر د خلکو پر خو مونږ بالکل حاضر یو نا یلو جرنالیزم دا داس ورکا ولا لی پاپا تمام علی کړه راځه نو بیا مال ادا کوي ادا ما دا کوای فهد ادا چې اردو سنگر زیادول زو یم چې یو ټوټه راته د لاد میډیا سن لاد ظفر لاد چم وای کنه ولې چې د اردو کې ستاسو ډېر خسته یو اکسنت دی خپل आवाज دی لغه انت را تا وای سر اردو واز تاسو ته علي ظفر ولو ما ها انا دي مال د کو خه دا و د دې ان انده دا نه وم په خو دې کا څنګه دا وم څه شو وو چې دا ما کا دې ان کله پورت ما جوړ کړی دی د خپل سنگر ها او فهد بھائی اوکي دولت پجاری حسن وپاری وعدوں کے کچھے ہوس ہواری دولت پجاری حسن وپاری وعدوں کے کچھے ہوس ہواری چل دل میرے چھوڑ یہ پھیرے یہ دنیا جھوٹی لوگ لٹیرے چل دل میرے چھوڑ یہ پھیرے یہ دنیا جھوٹی لوگ لٹیرے چل دل میرے دا یقینو کا سب زبردست شہیدی وہ چھ مطلب سو فهد بھائی دا راته وی چې ستاسو فرند سرکل چې کم ده جی هغه کې مشوالی نه وی ته پته و چې یار یو سنگینګ سکول ټایم نه کالج ټایم کې سکول ټایم نه زما داسې سو فرندز چې هغه ته پته و چې د سنگینګ کوم یا ما ته پنیشمنت هم په دې غانې کې ملاوي دو چې ما به چرته هم ورک نه کړی یا داسې نو بیا به ټیچر و دولم غانې به راغله غانه به ورته ویلی او زما فرندز ته پته و چې لکه د کی هغه سپیریټ شته هغه پوتنشل د کی شته چې د مخ کې تلی شي او ون ډے هی ویل بی ا سنگر فاده جی د بیسیکلی د کم زی بیسیکلی زما سوابي سره تعلق ته او پیدائش زما پېښور دی نو کلی ته زئی راځي چکر لګي کلی ته زډیر کم زم راځم او جی او بس زکه اوس تاسو نه د پوسو کوم چې لایک د خبر کی شک نشته چې وی لوف پاکستان بالکل او د کوم څه شک نشته چې موږ خپل صوبه خپل پیښور ډیر به حد وخت ده که زه تاسو نه د پوسو کوم چې تاسو خبر پښتونخوا کې څه وخت نو تاسو بس نو زه به دا ویم سر چې پښتونو په شان خلک یو ځای کې نشته دا خبره سره غرض لونو والے خلک تي مینه محبت والے خلک تي امن پسند خلک تي او ریسپیکټیبل شفیق بھائی کتا سنے تھا پوسو گما چھ ستاسو کے پی کے سرس خوختی سب آئی جی څنګه زما ورور خبره وکړه بالکل هاسپټیلیټی پوینټ اف ویو سره زمونږ کلچر زمونږ ملمستیا زمونږ ټریډیشن زمونږ خوراک تاسو یقینا منه تاسو پرګر په پاکستان کې تاسو لګ د پېښور نه چروز اسلام آباد نو تاسو کپ خایس پوینټ اف ویو سره شیم زمونږ په خبر ټولو نه خسته دی د خلکو خایس تو د زینو خایس دواړه او سره چې کم دی کته سو غره میواجات شین د خیبر پختونخوا نه کلی میواجات په یوزي کې منشته درنګ ویجیټیبل پوینټ اف ویو سره درنګ د خلکو مینا محبت تاسو یقینا منه زه چون کې ډیر وخت په کراچۍ کې پاتې شوم نو زموږ سره په گاوند کې چې کم خلک وو نو موږ ته بده پته نه لګی دا چې په گاوند کې یو ورځ د سې جی یو کیسه ودرته کوم زموږ سره گاوند کې مړ شوو موږ ته یقینا کدا پته نه لګی دا چې زموږ سره درې سالور فلیټ آباد یو فلیټ کې مړ شوو نو موږ چې کلا امبولانس راغی امبولانس کې چې کم دی مېت راوړو یو نه بعد موږ ته پته شو چې دلته مې مړ شو نو موږ جی زموږ د ټولو نه بیسټ شی چې کم دی کنه دا اوجرا سیستم دی صحیح خبره اوجرا سیستم لا به ان شاء الله موږ واده ورکو چون کې ان یونیورسيټي دی جی دا یونیورسيټي د مو شمانو چې دا څه پراته دي
Sushi. The fruit. چمون بال تا کمپین کولو نو ډیر مایوسه کیدو بم زنه د سوجری به وچ په یخ کې به مون دروازه بم چې کټ کټو کړنو په یخ کې به خلک نو نو مونږ مین کوشش هم دای چې ماغه زړې وجره زوړ سیستم د مشر د کشر داسې علاقانه وسم شته چې لنګ او سر نه پیژني جی صحیح خبره نو الحمدلله زمونږ د ټولو نه غټ درسګا چې کم د وجره دراته وچ د خان سی په کبایلو ما یو دومره مین ولې ده د دې وجه څه ده اصل کې جدا چې خان صاحب چې کم ده یو مور هم دا غي علاقې ده زکه دې د وجه نم کنه او جی او بل دویمه خبره جدا چې هغه ته پته چې دا تقریبا ډېر سفر شوی دی 73 سال او شول زما یا بیا کال او شول چې ملټرنسي او ډېر داسې تاسو یقین ونه موږ په خوله نو شو راتلې اول به جشنا تکړه ته چې علاقې غیر نو موږ بیا پټولو وی چې نام دا غد شرګردم دی خو شکر الحمدلله د مرج دایو فائدہ مته مل او موږ هر وخت مخفل کې کم نه لید شناختی کارت پولیس تان خیلی شو خلق و تیم خیلی کور که شناختی کارت خیلی چند نوزی لگه مطلب میداره چه وادم کرده ده آو چه وادم کرده سمرم کرده دی وای خیلی نو زمین پو وطن که خو خلق دو دو دری دری که خو مایو کرده گود یار دیر خواه دیر خواه لگه تیم لگه زمان پرنگی تیاریگی دیر نشی گوه لگه چنگا اصل که جی چه چسخر امینه وی کنه نو آقا سیم واده نشی کنه واسه خبر دار اصل زیر تیم چه تخیال لانه لیش بل وادو نه جی نه جی رکشه سلا پی چوٹی که تی پا زوری پی که ده تو گو ده دا دا شیطان ده او نه مچان کو نیشتا دا زیر زیاد خواه خبره ده چه کبایلو که مچان نیشتا ده زمونږ دی پیښور کې مچان ډېر زیات اورګه چې میډم نه تپوس کو چرته دی میډم حشمت را ته چرته هغه وخی دی ته هالو السلام علیکم وعلیکم السلام میم سب نسنګ زه خیم تاسو خی میډم ستل او جی لګور کوي ولا جی میډم ها کال ته د مو خل ته ایزی خو زه بیزی یم ها میډم ها لګ ټلیفون اوچا میډم سیګ السلام علیکم ثک مریض دا او میډم مریض یم څنګه څنګه چل دا مریض خیې خبر چې میډم د خپل आवाज به بدل کوم چې پیژنې میډم څنګه ته بیا دې شو دای میډم دای مو په خپل دای جوړې فلور دا میډم ته بیا دې شو دای موج په شوان په خبر تر اغلی دلته ډیر زیات مچون دی نه ته بل لام به نه کنه نه میډم خلو چې هر ورځ لام با ما تا څورې دې پاست لام به زد اره ورز لام با ما بس کنه لام به خوش خوش و کلونجی خوب ازی کنه ها آسته ده بس آقا دیو بو تنکی که وچا وا خواه یو زل پیول هم بده مچ پلور بم ندرسی ارو سو زلیم رات دا طریقه خولی و ما تنکی که خوش خوش او آقا چولی و کلونجی دخو مگا غل ده دسته وی آواز مگا چه شو خواه میدم نه از آقا غل نیم از بل یو یم ترا تو وای کنه دا وچ سو کم آقی خود ساتر و نکو خانه دست کار بکا کنه سورا مچون بگی تشماری لی یاره میډم مازغه خو دې ټیک دي مچان څوک شمارل شي نو که چې تانګ ته خو مخه به یو به په خپل نو سی بل به په سر نو سی بل به په لاس نو سی خیرن سړی د قرطی کلا نه دا څه کار وکا کلونجی خوش خوش ملاو کو یو یو مچ ته په خله کې ورکا وا دا مچان برانی زوزینګا په دې خبره مې اول پوي کوي فهد وادم کړه دې نه جی سر کوې دې نم کړه دا اسم نه شکر وې دا دې غټ کار کړه دې لکه آزاد امیدوار یا بالکل سر د دې پرنګ دا سو خو هم دې نو نه جی داسې مې سوک نه دی خو خلا خو دم دې خبره والله یار بس دا بخلې شوی ها دا ډیره ښه خبره ده انسان دې ګوته دا یو خبره بوده تو نه دا ډیره ښه خبره زویم چې ینګسترز ار یو ینګستر په خپل اول فیلډ باندې کنسنټریټ کی چې هغه فیلډ کې هغه فلریش شي هغه نه پس چې په خپل خپودریږي او سر زه به دا خبرو کوم میوزیک تراتلو زما ریزن دی زه خپل پښتو پروموټ کوم ماشاءالله زه خپل پښتو پوزېټیو سنس تراولم زه نن سبا زموږ پښتو میوزیک انډستری ډیر ډیسټرب ده
لکه انتخاب زمون ډیر کم خشوي دي نو اباسین سر او زموږ فیاض خیشکی صاحب دا ټول زو فالو کوم او د دې ماتم یو خبره کړی چې کله ته سونګ جوړ کی نو اول هغه سونګ کور کی خپل مور ته خپل خور ته اوروا واه ډیر ښه دې ته دا اورولو وی نو هغه سونګ ته بیا مطلب ریلیز کوا واه ډیر زما ټول دا سکاونټنټ دی فیملی کانټنټ دی شمعشومان لوی بډاګان ځوانان ټول به انشاء الله اور انجوای کوي ویری نایس یار ویری داډی لکه خبره دیو کا دا بالکل صحیح ده جی لکوس خودکش دماکه یم او پتا سیم او دا هغه کانټنټ دی چې کم ریلی موږ په خپل هم خپه کړیو یا دا یواز دلته نه پوره دنیا کې داسې میوزیک شروع شوی او شکر دی چې آیټم سانګز چې ورته وي لنګ پوه دی جاو ها لنګ پوه دی زول په دې لهرا واه دا لکه اوس دی پنجابی کې پښتو کې اردو کې هر چرته دا سانګ شروع شوی امرسم راغلی ده امرسم راغلی ده اوس ښه خوان وکړه پنجاب په کې چې یره سنگرز کوم څوک وخت دی شفیق بھائی سنگر کی خو جی میل کا فیمیل کے دوڑو کی اپنی دے کنا فیمیل دے پکے یاد آ کنا سوال یاد آ کنا نہ میل کی جو دیو فیمیل جی اکثر زکلا کلا میوزک واورم دا منگل استاد میں ڈر وقت جی واہ او سرا چکن دا گل پاڑم پاڑم تے پتہ ترس نہ آواز خبر گئی آواز جی تاسو یو خبر وکړه جی زمونږ په 18 فروری باندې حمزه بابا یو لیجنډ وو ښه شاعر او نوموړی شاعر وو جی مونږ ان شاء الله ما کلچر ډپارټمنټ سره خبرې شوې او فار دا فرست ټایم به ان شاء الله مونږ به داسې یو انیورسری به ان شاء الله درنګ انټرټین کوو په خپل چونکی از ز فخر کوم چې زه یو علاقې سره تعلق لرم چې زما ډېر نوموړي شاعران کا خاطر افریدی حمزه بابا دی خیبر افریدی نو الحمدلله ان شاء الله تاسو لام ز د پروګرام په توسو سره تاسو ته مونږ انویټیشن درکو چې تاسو به مونږ لا راځي حالته 18 فروری باندې ان شاء الله مونږ به تاسو خدمت وکړو نیکست ویک دی جی ګرانو غتونکو حمزه بابا برسی ودی مانځي ستا په ننګو کې د حمزه د وینو سر دی او تشوي د پښتو غزل ځوان زده بابا کم ډیر ستر شاعر ډیر لوی شاعر چې کم دومره خسته خسته غزلې دومره خسته خسته لوبي ټپي هر قسم شاعري کړې ده او زمونږ د شینوارو د پاره یو ډیر د فخر مقام دی زبوی مچې رفیق شینواری او حمزه بابا دواړه هغه د پاره ډیر د فخر مقام دی ماشا شفیق بھائی داس سو واقعہ چې تاسو اوس را یادیږي او تاسو وای چې دا پکې شوی و یار او وخت درمانی ودرې کې نه خندا دل درشي اصل کې جی ز چې کلا الیکشن ته ودرېدم په هغه اکلا باندې به ته یو خبر وکم چې دا ډېر یو معجزه ده جی او دا زه وایم چې زه خپل مینوالو سره شیرم کوم جی دا سو جی چې کلا نومینیشن پیپر جمع کړي نو زه په هغه ټیم باندې زه په عمره کې وم جی او زموږ سره سره دوه ورځې ټیم وو او دوه ورځې کې به چې کم دی کړه موږ ته ډیټیل ټلیفون زما ته پاکستان نو شو چې یې نومینیشن پیپر جمع کیږي او تاسو خمه خراشه از مسلسل زمور پلر سره غونډه روجا عمره ز الته تیروم نو هغه وجه نه جی چې کم دی ما ته ټلیفون راغی چې نومینیشن پیپر راوند اوس یو جمعه ورځ پاتې و یو هفته ورځ او افیشل ټایم چې 4 بجې په خپل بالته موجود لکه بالکل د شرط یا به چې کم دی کنه جی هغه به پاور اف اٹرنی به ورور لا ورکه تاسو یقین معنی زیارت ورځ و ډیر زیات خپوم جی خپه پدوم چې یا مور پلار ز څنګه پرېدم عمره کې بل په دغه خپوم جی چې حالت چې کم دی زمنګ خو پیغمبر حضور صلی الله علیه وسلم هغه مې نه وکړې جی سلام مې نه وکړې تاسو یقین معنی غټ غټ ټوکو کې تا کوم
بیا داسې کاروشي چې ما مختلف ټیګټونو ولا سره رابطه وکړي خو چې زه جیره تلای کنه زه نشم راتلای ته غزونو د جمع کې دوه پره ځکه چې ما چې کم ټریولینګ سیستم اور یو شو کتلو ټایم نو الله مهرباني وای جی جمعې په ورځ باندې ما ته تر ټلیفون وکړو چې بس استا کار نکیږي ته مهرباني وکړه چې خپل عمره وکړه بیا نو جی جمعې موز به چې څنګه وکړو تلاوت مې وکړو نو په دغه کې الله ته مې سوال وکړو چې یا الله ته ما ایستارم کې او زما کارم وکړه نو الحمدلله ما سلام نو وړولې سلام مې چې څنګه وړول نو په دغه کې د پاکستان کونسل جنرال چې کم په سعودي کې یو کال راته وکړو چې شفیق شیر مو چاو چې دوه منټه کې تاسو جدل راشي ایرپورټ لا نو تاسو یقینو مانی د جمعې په ورځ باندې ټول سعودي عرب باندې تاسو ټول ته په جمعې ورځ چټي وي او د الله پاک چې یو سړینا یو د خدمت کار خلی نو چې تاسو یقینو مانی چې زه د مکینه دومره رش جمعې ورځ ډیر رش دا روزای جی زه لاړم دو ډای ګنټه کې جدې ته ورسېدم او هغه خپله کونسل جنرال خپله زما لپاره پاور اف اټرنی او ټیمپونو ورس ولګول بیا چې دلته چې څنګه مې ټلیفون وکړو نو مونږ هلته یو صرف فلایټ پاتې وو سهار اته بجې دلته رارسېدو اوس هفتې په ورځ باندې او هفتې په چار بجې باندې د هغه ټایم ختمېدو نامینیشن پیپر نو هغه چې کوم دی چې کله مې وکړو چې بیا دلته لاړم نه چې هلته جی د مونږ د پښتنو یو فلایټ و پېښور ته چې ما چاته کاغذونه مخکې کړ نو ماته ما ما چې زه نه وړم کاغذونه چا سې نه چې نور څه نه وي بیا چې یو یو مفتي صاحب وو جی د کوټ والا هغه راته وویل ما ته مو چې جی بوډا سړی وو ډېر نو هغه ته مې وویل ما چې جی مهرباني به زما د هغه سوال دی فیوچر سوال دی سبا خیری ورځ ده او ته دا مهرباني وکړه دا کاغذونه کلام مې کړ هر څه مې ته ورکړ نو الله مهرباني وکړي دلته به چې کوم د پاور اف اټرنی به دلته فورن افیس کې اټیسټ کوي دیر از بیا اکسپټیبل نه هغه چې الله چې څنګه ایرپورټ لا راغی اکسډي ټلیفون بندو چا چاله مې کاغذونه ورکړو په دغه کې جی او چې کوم همو یو مرګره و جی په ایرپورټ کې نو هغه په ټیم کې الله مهرباني و جی هغه ورځ باندې په ما ټیم باندې د یو ډیوټي و نو زما وراره ته فون وکړو وراره ماته چې سړی خو نمبر باندې نو بیا په هغه کې لوډ سپیکر کې چې کوم دې کنه اعلان وکړي چې فلانې سړی سوکته نو هغه چې کوم دې الله مهرباني وکړي هغه د کوټو کا یو ځل دې تله وای زما کاغذونه بیا پاتې وو ملاو شو پیدا شو پیدا شو جی چې پیدا شو فورن افیس لا لاړو اوس دا تقریبا 10:30 بجې وي نو چې فورن افیس لا لاړو په دغه خیال ته زموږ یو بل مرګره لا پک پیدا کړو کانسټیبل په 5 منټ کې یا کار وکړو والا تعالی ز تاسو په مخ کې اوس دلته ناس ته مې سم آی نه فلم دا زما د ژوندۍ او دا غوډه لایف کې دا یو معجزه و جی ریلی معجزه و ګرانو کتونکو موږ ډېرې کیسې اورېدلې دي خدای یو داسې کیسه و چې په ډېر سسپنس و تر اخره پورې پته نه لګېد چې دا کاغذونه به ورسی او کنه به ورسی او بالکل اخري ټایم ات د نیک اف ټایم د سیکنډ نو نو گیم او کدا سړی وته ویر پورت سره دوا درې ګنټو فرق و جی الله اکبر ډېر ها نه فاد د ژوند صدا سې کیسه چې تاته را یادېږي اوس او خندا درزی لا په بدن دی وخت بالکل درګی چې یار دام شوی دی زما لایف کې یس داس هو سر ډېرې واقع شوی دی رباب ماته خطرناک واقع یا پکې خطرناک ګټار میټار ما خو دې ټول ته خو فری دا کنه خطرناک واقع بدای چې اکثر زما روم بره دی کنه اګه سیکنډ پورشن کې زما روم دی زما روم غډیر پټه کو دی دغه هیستری کنټینټ او هر وخت سبق وای بک ډیر زیات چیر دی زما یو روډ دی مشه روډ مې دی هغه ډیر زیات چیر دی میوزیک نه او هغه ماته وی چې لکه میوزیک پستا رستو کار دی ول سټډیز باندې فوکس کا هغه یو طرف ته صحیح دی خو زما پیشن دی کنه سړی پیشن دی نو هغه چې به کوم دې سبق ویلو ما بره غانې ویلې نو زه چې کوم دې سونګ مې ویلو مسکال را لرا کو کنه مزه پوه شوم چې نو دې کار مې لک سایت تکې خودو نو ویل یو سات پس بیا را لګیا شوم نو بیا چې کوم دې بیا چوب شوم مې دې کې ډیر پسې راغو کنه او حالت پټ پټ راته ولاړو نو چې ما ګټار واغستو ډېر امر راغو او ګټار علي دې سر سر تر وبو وو پسا
تاسو پهلوان نو خو ګټار کی مچ نه نه په سر یو والی پی او جی نو سر سر بس نه ځان می بش کو هغه داسې و چې ګټار مات کو ماتي اوسه ټنګاوا نو الله هغه خو بیا ټوب ټوب کو هلکه ډیر غوسه نه کړې یار سلام آی دا مشرور افاق افاق بای خدای تا وګور دا غدی ام پی ان مو سلام دی والله یا قسم دا غلې غلط کار دې کړې د دې کار مونږه ډیر سخه غواسه ورته وي غندنه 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 کو دا غندلو ساګم وړلې دې دا غندلو ساګم وړلې دې لا اوس پر خو نه خو دغه ته دا ریکوست کو چې غدی به پیښه مال دا کم یو ساګم خو دې ها جی بخو ام التا شپشته او ته وای صفه صاحب اه وخت دی هغه بجلی ګرم بجلی ګرم ولا په خپل په پری دی خو نه دی او هغه ډیر زیات وای خپل په خبره تا کې څنګه رنگ نه ماتو نه دی شین سره دی مولا سره دی ټې پر لا کا لولو نه دی الو درو تاسو کا چې ګوزارې خان جاوې یا دا چې تکي څه بو دا شپیک سر دي چې کوم دي کنه په دې دا دې تک زو دا لوړ ګل چې پاتلې ته لاړ دا دا و دې چې تلې دا انګبي ته دې نه تختې ته جو او خو تخ دې دلې دا غدا سي کاو چې تخ دې دو منه دا سي کا دې نکته دې اگریسکو دا من دا حالا نو خبر او کلا اپنے مصور تلے ہو او تو اگی پا پا گڑانو خوراک خوراکی مڑکڑی نجی دیچے کلا دیتے ویدی ویدی پاکلے موائدہ دا سزا ہوتای گڑانو پر خبرہ میں کولے جی جی چکلا ما فرسٹ ان کمپین چا لکڑو نو زمانگ دا وطن خلق دیر دا گڑانو وقت مکے دیر اخری نو زمان سر پا کمپین کے با مشران خلق کم دیر زیادو نو چا با شوگر و چا با بلڈ پیشن مریضان بو نو ما یو رزو تاوی لخپلو مارگورو تا چی تاسو میرا بانیو که دا وریجو وقت خو پخوای خو لگا لگا سبزیم پخوای نو او مخ کن آواز راگ ما تا کئی چی که پا سبزیانو شی نو روز تیوالا که یو سڑیم تاب سی جاو ویری نایز یار ما ویلی جی چی دا دی دا فاتا که دا دی دا وزیری علا با کل رازی او دا خبر دیر انٹرسٹنگ دی یار اس بین شوالا کشش اس کو مر چو کنا اس کو مر شوال جی او الحمدللہ تقریباً دا اکی سیٹونا راغل جی سولا چکم دی الیکٹڈ شوال او پینزا سیٹونا چکم دی دا ریزرف راغل نو زا انشاءالا دام دا اللہ دیر میرا بانی دا چی انشاءالا دا اللہ نام امیشتا چی انشاءالا رتلون کی کالا تا منظورا وا نو سی ام سیبا منشاءالا زمون ایک پادر واہ واہ کیا بات ہے او چې سواد کې نه شنو د دیزم کې د ځای خبره ده خود بکی دا خبره صحیح ده اس سپیره دا کوم یو د خود بکی دا سپیره ده هغه را پر پر دې خو رپی پیدا سړی سره تا چې ته ګل دی دې نه نه دا خو ملې دا خو د زکی سر سال ته دوا کوي چې تاسو سره زکی نولې ګینه ما څه خبره کړو چې زبا خو حدا کار دې کی سم انا اور اس کا بوئی جی ہاں نام دے دے ماں تے پرفیوم گفٹ کرے دے سر جی ہاں پدا اثر نہ کی دی چھ ام لام بھی پرفیوم کنا پدا او کنے پسان متس کو خصت تا نہ ماں تے خودی بوئی دے غضب بیسٹ فرینڈ نم سوک دے فاد زما بیسٹ فرینڈ ہو داس سوک نشتا مرگری زما ڈیر دی ہو داس بیسٹ فرینڈ نہ جوڑم او فارغ وقت کې څه کوي لیزر ټایم کې څه کوي فارغ وقت کې خو زمام د کمپوزیشنز کوم کمپوزیشنز او دا پیشن دی نو ظاهر په بل بل زمونږه فم دی میپل کنسلټنټ ټیکس ایڈوایزرز یو مونږه هلته د خلکو خدمت کوو چې هم ټیکسونه ډیر وي دا څه ډیر خدمت کوي لکه دی ریاست کوي تاسو ریاست کوي نه ریاست دا زمونږ سره یو پروډوسر دی دا غیب دا غانې ډېر زیات شو هر ټیم لګی آی نو په خوراک کې لګی آی او په چیمس کې دا یو دا سي پیشن دی دا خوده دې دا بيماري ستا نه کی زه ته هلو کدا بيماري یو ستا شو قسم دې دا غو هر چل ته لګی ته بیا ته بیا اور پسې دا دفتر هم پری دی نو مطلب دا چې زه ته سخت تا نه زه ته هلو
هلو خجی تاسو څه کوئ فارغ وخت کې شفیق بھائی جی که زه تاسو ته وایم چې موږ سره خو اوس خو موږ پبلک پراپرټي شو اوس خو فارغ وخت شتم نه خو کوشش جی دا کوم چونکې دا یو فرسټ ایکسپیرینس و زمونږ جی بیا به ذاتې خود زما کنی که تاسو وګورئ جی بچیم خپه مور پلارم خپه وایف هم خپه ټول خپه ځکه چې ټایم ډېر په مشکله مې نسله ژوند تېری بیا نو جی څوک ټول درنه خپه جی موږ داسې زمونږ تاسو وګورئ جی زما پیج لا چې تاسو راشي کنه جی زما مشانو هغه وګورئ نو تاسو یقین وکړئ چې زه تقریبا کم از کم زه ما 6.5 غنټې خوب دی او نو ټول کوشش دا کوم چې زه خپل عوامو کې زه تېر واه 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 نو فارغ وخت نه نه نو بس کوشش کوم او بیسټ فرینډ هم څوک دی یاره جی فرینڈز خو ډېر زیات مطلب چونکه زموږ بزنس فرینڈز هم شته زموږ نور کزن فرینڈ هم شته خو دا دی جی چې زه کوشش دا کوم چې زه څومره د ایجنټ خلکو سره ناسته پسته کوم ما پر ډېر خوشاله خبره زم کې خوشاله زد کړو کې سړی دا کړه مو کې جی دوه خو نه ډېر زیات بابي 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 به یاد کړي او خوشاله وو غریبا ټول اورس تاسو نه په دې کې دا دت نستا بیخي ما ته پاتا بس دې زم داوي کی کار کی تا دا اصل کې دا خبره صحیح تاسو دواړه خو ډېر ینګ یې کنه نو هغه خو وادم نه دی کړی کویدن هم نه دی کړی که تاسو کړی هم دی که نه که تاسو کړی هم نو بس نو زموږ خلکو کې لږ داسې یو مخکې اصل کې جی دا کانسپټ صرف مونږ په علاقہ کې وو چې دا تقریبا د 18 او 20 سال او 22 سال کې به ودونه کول دا د خاریانو د سټل ایریا خلکو دا به 40 سال 42 سال او دا به هم کې وو چې په خو ودرېږي غن آباد به ولا ودونه دی اوسه پورې د واده نه کړی دی دا اوسه هم ټول چې په خو ودرېږي هغه هغه پیم ور پسې به کار شوي او چې پکس دا باغ وخت کې به چې هغه کوم ودونه کوي 22 سال مو کې کنه نو ګویا به تک تاسو مشر دا کانسپټ وایي نه چې کم دې کنه جی د مونږ د خاریانو خلکو د غنورو خلکو داس دا کړه وکړه چې دا پته بیا کې نه لګي چې دا یې زوی او کا ورور یې زمونږ فیملی کې خدا سي چې وي شونډه سنگش نشي بس واده ولا کوي دا اوسم کیږي او پښتنو دا خبر سي دا الله زوږ واده کې بیا بس تا بچیم ستام زو دي ښکاري ستا شونډه خو ستا شونډه خو شنه شوه بیا توره شوه بیا یو بل اوس خو پکې برېتې اوس خو شونډې نیم پټې شوې زما شونډه څنګه ده دي ته خو اوس هم شونډه وارې ګوره هغه ته شونډه ډېره مت کړې ده او منګک ورته تاسو په وادونه کله کوي تاسو دواړه سپیرو له څوک هم جینۍ نه درکوي کې نه یا دا دغه جینۍ د خدای کور اصل کې مسله ده چې د دې ښځې به چې جلسه به وه که نه ټولو له بیا روټۍ هغې تیار وه ښځه کې په روټۍ کې مړه بس ځکه خو مړه شوه که نه یار د پی ایس ایم زه یو سوال کوم هلته چې کوم دي هلکان ګوره ډېر اخوا دېخوا خفتو مختو باندې ناست دي که نه نو اوس ته هغوی دپاره یو ګرین لیول کرکټ میچ یاره دا خبره صحیح ده ډېر ښایسته سوال یې وکړو چې هلته ینګسټرز ولې چې زه په دې خبره بلیف کوم او ګرانو کتونکو دا خبره بالکل صحیح ده که تاسو د زمونږ د دې اول چې فاټه وه اوس مرج ډسټرکټس دي دا هغه دومره ټیلنټډ کرکټرز دي فوټبالرز دي والیبال کوي که دا هلکانو دپاره هلته یو داسې سټیډیم جوړ شو کرکټ خو بیا خو ستاسو ټول ټیم با پر دیانو شاید فریدی او شالکور فریدی سر جی ډېر ښه کوېشن دی واچولو زمونږ چې کوم دی الحمدلله زه د هغې ځمکې نه د هغې د علاقې سره تعلق لرم چې ډېر غټ نوموړي د خپل د ملک دپاره یې ډېر زیات نوم پیدا کړی که شهر افریدی شو عثمان شینوری شو
اوسره چې کم ده زمون فوټبالر عتیق بای شو دا رنګ چې کم دی کنه نور ډیر غړ غړ نمونه دی جی او د زمون د زمکا د پلیئرز پوینت اف ویو سره ډیر زیاته زړه جی زما 10 کروڑ روپې منځوري کړی دی چونکی جی زما په خیبر ډیسټریک کې زمون دوا الریډی سټیډیم شته یو په جمرود کې دی جی یو په ملاګورو کې 95-96% کار په وشو خیر سره مکمل شو دریم چې کم ده مونږ د لندکوتل کې د هغه د لپاره 10 کروڑ روپے مختص اپروف کړم دي خو د بد مرغه زمونږ په علاقہ کې د زمکه ډیر زیات نشټواله یو خو هلی ایریا نو ا دې وجه نه چې کم ده کنه زه بار بار ز خپل خلکو ته د مختلفو پروګراماتو کې دا وایم چې تاسو میرا بنو کې ز لند کمپنسیشن امر کوم سر تقریبا 5.5 کروڑ روپے په دغه کې لند کمپنسیشن دی په دا 10 کروڑ روپے کې بیا نور د کنستراکشن دی او دا ارس ز اغ به وجودم زمونږ ته زمکه نه ملويږي د لند کوتل خو بیا مونږ دا فیصله ډیسیژن واخستو چونکی دا کمپلیشن ډیټ د جون 2021 پیر بیا به د پیسې رانه لپس شي نو مونږ دا کوو چې یا بازار زخه خلو ته به ان شاء الله د سټیډیم منتقل کوو یا به شلمان چې کوم ځای دی د بدقسمت خبرې ګرانو کتونکو چې دا پیسې لپس شي لکه واپس شي ولې چې استعمال نکړې شوې نو زمام خواست یې هغه لنډی کوتل کې څومره خلک دی هغه ته چې یاره زمکه حواله سره شفیق بھائی سره تعاون وکړي دا زمونږ د ماشومانو لپاره ډیر زیات ضروری دی چلته سټیډیم جوړ شي ویری نایس جی ویل ډن ډیر ښه او میډم تاسو کرکټران خوښي زر کرکټ سره شوق نه لرم نه لري بالکل ګډ نو استاذ صحو د دوی په دې بي اکاسه چې ودی او تاسو کرکټ کړي بډا بابا را پر پا ما هو دومره کرکټ کړي دي چې ما به بال لړه کولو کنه ته مو وساده لړه کی ما خبره خو را کنه د څه په بال باندې لړه کولو زری چې ما بال د څه لړه بکو اخ بال باندې کولو ته بال لړه بال بال عمران خان ته مې دې څه شند بال درګه کنه بابا بال کولو هغه بچ څنګه را باندې والے هغه شاد باندې والے ها مې کم کسی سو کم تو نه نه بس چې بابا بال لړه کو بال به اور واوښت موبایل دا چې تور خام پوره د وچلې نو خبر یار دا باندې غټ کارو شي اسه خبره خوري رخصته او که یار او جی خیر خلک پکې سیل مې اصل کې اصل نه تور خام بیا واپس نه راځي لړ کو بچی نه نه جی ډېر ښه کوشن دی مونږ اصل کې جی کا تاسو وګورئ کنه جی دا مخ کې حیدرآباد پرې وا بیا مونږ ایکسټینډ کړه کارخانو مارکیټ ته تاسو به کتلی جی نو اوس ان شاء الله مونږ اراده شته دوه قسمه یو خو جی زمونږ کې دشي چې زمونږ حیدرآباد فیز 7 نه اخوا فیز 8 راځي اوس کې دشي چې نیو ډیولپ کو شاکس ایریا دا خو کې دشي چې فیز 8 ته مونږ کنورټ کو ډیر بار خو پکی نه ګوښ نه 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 ولې جی او شپینګ سب دا بسینه ولک تنگ نه کوي ولې جی یو بل تذکرات کی چې کی تنگ کوي ولې لا خو تاسو ته نه شته نه جی مونږ ټوریزم پوینټ اف ویو سره تاسو زکی بای څنګه مخکې خبرو کړه جی دلته به مخکې ټورست راتل فان رنز بار راتل زمونږ حالته ریل ګاډي غم تاسو ریک ته ارتشتا جی ارتشتا زمونږ سره جی مونږ مخکې ورځو کېم دا زمونږ چې کوم فدرل منیسټر دی ریلوی والا نو هغه سره مو خبرې مبري شوې دي ان شاء الله په یخ کې دا پروپوزل مونږ جمع کړی چې دا به ان شاء الله ترخمه په ډیر ښه ان شاء الله تعالی ځکه چې به آلته به بیا ویډیو مانی کله چې دی هغه ریل ګاډي بوتلو کنه نو مو دې و صدق لا پری دو صدا کنه و یا او بالکل مونږ منو چې دی پاتلې خو دا کله کله انګريزانو کنه دې په ریل ور خوښه هغه و ته و دې تو وې دا خو پکې نو تاسو خو سره پاتلې خو دې نو چې و دې کا ختم نه دا نو چې کله په ریل ور خوښه کړ نو اګه څوار لې فو دې و دې دا وې تاسو خو سره ریل ګاډي خو دل نو فضل خو بل مو ایدا نو بیا چې تاسو نه کوي جی دی ګران غدن ګډیر خسته پروگرام روان دی خو پروگرام وخت ډیر کم پاتې دی اخر کې به فهد بھائی سره ویل غواړي بیا به تاسو نه سندره ما ورو جی زبر دا ویم چې زموږ ټول پښتانو زویم چې ټول دی او ځای وی
انشاءاللہ اور دغه شان زمغه مینا محبت دا خندا خوشاله دا قائمی وی یو زیب یو جی او خپل د مشران او کشانن عزت کو زبردست اور ایس او پیس فالو کو ډیر او سب ایم ایم ام سده اوس ایم زما دا چې زده یو خه میوزیشن جوړ شمه چې مانه د خلکو ته فائدو شي او زده یو پوزیټیو خپل کلچر کلچر ماشاءالله شفیق بھائی سب وای اخر کے زو خو جی داوم چې ټولو نه مین خبره د ریسپیکټ ته د مشر او د کشر ادب مونږ ټولو لا پکار د چې مونږ د کشمیریانو چې کم مظلوم کشمیریان دي خويندو مایندو ورونو مونږ دا میسج ورکول غواړو چې ان شاء الله مونږ بالکل تاسو را وګبو غو ولاړو او ان شاء الله مونږ صرف د خپل سپاسالار په اشاره ته منتظر یو چې کله هم مونږ ته اشاره راکړي نو ان شاء الله نه به مودي وو نه به هندستان وو ډیر ښه اخر کې بګرانو کې تاسو صفات ریکوست کوم د دې یو سانګ اوسه پورې ریلیز شوی دی او ډیر زبردست خلک خوښي لګیا دی او انتظار خلک کوي چې دویم سانګ به کله راځي نو تاسو دا یو سانګ خو د دې چې کوم ډیر پاپولر دی هغه تاسو واوري او دویم باندې کار شروع دی انشاءالله ډیر زر به هغه پروجیکټ وشي نو راځئ چې فهد نه آخر کې سانګ فهد زفاق ستامی نکی ملنگو ما
Tawani, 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 yernak.